السلام علیکم. دا د اډاب سیریز د یو دوه سافټویرو حوالې څخه چې مختصر شم خپل نظر شیر کوم چې د ګرافیک ډیزاینینګ دوه سافټویر دي اډاب فوټوشاپ اډاب اډاب السټریټر. اډاب فوټوشاپ او اډاب السټریټر د ګرافیک ډیزاینینګ هغه سافټویر دي چې دا یو کمپنۍ ډیزاین کړي اډاب او هغه انټرفیس هم تقریبا یو شان دی او دا د ګرافیک دوه سافټویر ولې دي د هغې یو وجه هغه درته ښیم چې دا دوه ولې لکه که ته وګورې د هغې اپشن تقریبا ټول یو شان دي خو کار یې جدا جدا دی لکه اډاب فوټوشاپ کې د سکرین دپاره چې کوم ډیزاینینګ کېږي هغه په اډاب فوټوشاپ کې کېږي یا داسې واړه ورکوټي سایز کې ډیزاینینګ کې هغه پرنټ کول وي داسې ورکوټي سایز کې نو تصویر شکل کې د تصویر نه لږ غټ هم په اډاب فوټوشاپ کې کېږي خو غټې بینرې شو یا فلیکسز شو یا داسې نور ډېر څه شو نو هغه په اډاب السټریټر کې کېږي. اډاب فوټوشاپ پکسل بیس یا راستر بیس سافټویر دی او اډاب السټریټر دا ویکټر بیس سافټویر دی. پکسل بیس یا ویکټر بیس سافټویر دی کې څه ډیفرنس دی ما درسره دا ساعت په دې سکرین شیر کوم خو دومره ده چې دا یو شان د دې وجې هم دي که سړی یو زده کړي او بل زده کول وغواړي نو ده ته به د بل زده کول اسان دی چې دله به الریډي نیم سافټویر ورځي بلکې د نیم نه ډېر سافټویر دا کېږي به نو د دې یو شان ډیزاین کول یوه وجه دا هم ده نو څنګه دي راځئ په دې سکرین باندې شیر کړم تاسو لیدلی شئ تاسو بیا کتلی شئ چې دا ویکټر او پکسل او یا راستر دې کې څه فرق دی ما پکې الریډي دا اډاب السټریټر رن کړی دی او دغه پکې اډاب فوټوشاپ دی نو زه تاسو ته دومره ښیم چې اډاب فوټوشاپ کوم سافټویر دی هغې کې مې یو سرکل ماډ راکړی او په اډاب السټریټر کې مې یو سرکل ماډ راکړی ډفرنس یې ته ښیم چې ډفرنس یې څه دی دا زه زوم کوم دا چې زه زوم کوم نو دا کوم میګنیفایر ګلاس چې راځي دا پلس چې پکې منځ کې ښکاري دا د زوم اپشن دی زیډ چې پریس کړي به دا اتوماټیک زوم اپشن باندې ودرېږي دې کې زه کلیکینګ کوم په دې زوم کولو کې اپشن یو ځای داسې راځي چې په هغه ځای کې به تاسو ته دا پته لګي چې هغه اپشن هغه ځای دا دی چې دې ځای کې دی ګوره که زه زوم آوټ شم که نه دا سرکل او دا سرکل ایک یو شان ښکاري په 100% زومینګ یا په 100% ریزولوشن لکه دا ایک یو شان ښکاري څه ډفرنس پکې نه ښکاري او که دې ځای کې دا زه فوټوشاپ کولاو کړم او دا زه زوم کوم نو په دې زوم کولو کې یو ځای داسې راشي چې دا ګوره اوس هم په کم زومینګ هم د ده چې کوم دا ایج دی دا څه شی شو دا پکسلیټ شو دا هغومره کلیر نه دی لکه دې کې داسې ډاټډ ښکاري لکه څنګه چې ارۍ یا داسې کټ کټ ښکاري نو دا څه شی دی دا پکسل بیس سافټویر دی او دې کې دا بریکټس راغلي پکسل څه مطلب پکسل دا چې څنګه انسان د وجود د خلیو نه جوړ دی دغه حساب له په دې کې هم داسې دا واړه ډاټډ نه دا چې رایوځي شي نو دې نه یو ډیزاین څه کېږي کریټ کېږي هغه دا تاسو لیدلی شئ نو ما درته پکې دغه یو ډفرنس ښوده چې دا که ته وګورې نو دا بریکټس شکل کې ښکاري او که همدغه سرکل په اډاب السټریټر کې دی او دلته زه زیډ پریس کړم نو زوم اپشن راغلی او دا زوم کوم دا ما ډېر زیات زوم کړ دومره ما زوم کړ چې دا زوم اوټ شو دې ځای کې زه دا داسې په ایچ سره راولم نو دا پکسلیټ نه شو دا ویکټر بیس دی که نه د دې غټه وجه دا ده چې دا ویکټر بیس دی دا داسې غټو بینرو دپاره یا فلیکسز دپاره یوز کېږي نو بیا که یو انسان سوچ وکړي چې دا د فلیکسز دپاره شو هغه داسې ورکوټي تصویران یا ورکوټي ډیزاینینګ دپاره یا سکرین دپاره چې کوم ډیزاینینګ کېږي هغې دپاره دی نو بس دا ښه ریزولوشن ښه دی که ته یې ورکوټی پرنټ کړې او که غټ نو دا یو سوال هم د یو انسان راتلی شي نو دا ده چې دا څنګه ښه دی نو د دې دا هغومره فایل سایز هم زیات دی نو په ویب سایټ چې ته کله یو شیز اپلوډ کړې په هغې کې فایل سایز میټر वो मैटर वो एक बड़ा मसला है तो इस वजह से एडाबी वाला ने ये हल उसका निकाला है چې د هغې وجه دا ده که نه چې اډابي والا دوه ولې ډیزاین د هغې غټه وجه دا ده چې مطلب کله فایل سایز مسله راتلی شو نو هغې دپاره اډاب او که نه د فایل څه مسله تا ته نه وي نو ته به په اډاب السټریټر کې د ښه نه ښه ډیزاینینګ کولی شي نو د دې په خپل منځ کې داسې کمپیریزن نه شي کېدی چې فوټوشاپ ښه دی اډاب السټریټر یا فوټوشاپ لکه خراب دی اډاب السټریټر ښه دی یا اډاب السټریټر خراب دی فوټوشاپ ښه دی داسې څه کمپیریزن د دې دواړو نشته دا دواړه په خپل ځای ښه دي که ته په دواړو پوه شې بیا به پکې ته ډفرنس کولی شي چې دوه ولې دي او کم ټایم کې کم یوز کېږي نو دغه حساب له څنګه چې دې کې لیرز دي په اډاب السټریټر کې د اډاب السټریټر رن دی په دې کې ته ملټیپل لیرز څومره لیرز چې ته وغواړې ته کریټ کولی شي او دغه حساب له په فوټوشاپ کې لکه دې کې الریډي دوه لیرز دي که نه کنټرول زیډ دې کې ګوره دا سرکل چې تاسو ته کوم ښکاري نو دا د بیکګراوند نه ځان له یو لیر باندې جوړ شوی دی که زه اپ کول وغواړم نو دا اپ کېږي او که زه وغواړم نو واپس اپیر کېږي دا چې کوم آی دا سترګې نشان ښکاري نو دغه څه شی دی اپیرنس دی نو لیر نه دی نو تاسو کولی شئ که
اپ کې یو کتو غواړي نو ان په لیر کې ولې دا ما په یو بیل لیر کې جوړ کړی که زه په همدغه لیر کې جوړ کړم نو زه بیا نشم کولی او که دا چېرته په بیل لیر کې دی نو بیا دا زه ډېر په اسانه باندې کولی شم ټول باندې دا زه ورخوړی شم او د دې تقریبا زه کلر هم چینج کولی شم زه وغواړم چې دې ته یو بل کلر پیل کړم زیډ په هغه صورت کې چې دا سلیکټډ وي که نه په دې سیټ کې زه یو بل سرکل راکوم بلیک کلر دی او کنټرول بیک سپیس یې کوم ریډ کلر دی نو ته چې کله هم یو کار کوې نو ته به ځان له لیر کې لیر ځان له یو شی دی په دې کې ته یو تصویر ځان دپاره اوپن کول وغواړې نو د دې ځای نه اوپن کولی شي دې ځای نه ته اوپن باندې راشي نو تصویر اوپن کولی شي دې ځای کې یو تصویر هغه چې کوم زوړ السټریټر دی هم تاسو موجود دی یا کوم زوړ فایل دی او یو نوی تصویر تاسو اوپن شي او ډریګ اینډ ډراپ باندې هم کولی شي زه راشم او دلته ډاونلوډ ته راشم ډاونلوډ کې ما څه تصویران راسه دي مختلف تصویران دي دا نه دي په دې ځای کې زه وغواړم نو داسې که ډریګ کړم او فوټوشاپ ته راشم په دې زه دغه کوم ډریګ اینډ ډراپ کوم نو دا دې څه شی کېږي دا په دې باندې ریپلیس کېږي او ته به داسې غلطي نه کوې او که ته ریپلیس غواړې نو ته کولی شي زه نه ریپلیس کوم نو ما کټ کړم زه چې کله هم کولاوم نو زه به دا ډریګ کړم او دلته چې کوم بس دا ټایټل دی په دې کې که زه ریلیز کړم په ماوس نو ګوره دا اوس ځان له یو تصویر اوپن شو دا ځان له تصویر دی او زوړ چې کوم السټریټر دی هغه ځان دی دغه حساب له تقریبا چې په دغه کې هم ده اډوبي السټریټر کې ځکه چې یو شان سافټویر دی زما په خیال چې دا په شان به د دواړو یو شان وي بلکل دې کې وګوره دا زوړ فایل په ځان له په خپل ځای دی او دا ځان یو قصه ده ټیک ده زوم آوټ یې کړم نو دا ګوره دغه تصویر دی او دا ډېر زیات غټ دی دا د السټریټر نه بار که ته وغواړې نو کنټرول ټي کې چې څنګه مونږ په دغه کوو دلته کنټرول ټي کار نه کوي دلته به یې سلیکټ کړې ډایرکټ سلیکشن باندې ته کولی شې چې دا د دغه السټریټر کم زیات کړي ټیک ده نو موږ زوره په دې کې څه داسې کار کول نه غواړو نو سلیکچر کوم داسې ما نه جوړوو صرف ډیفرنس یې په ما ښوده په دې باندې به درسره انشاءالله راتلونکي وخت کې څه ډېر شیان انشاءالله اپلوډ کوم اراده مې دغه ده زما امید دی یقین مې دی ګمان مې دی چې تر دې دمه به ستاسو دا لیکچر خوښ شوی وي او ستاسو د مننې وړ به هم ګرځېدلی او یو بل لیکچر کې به څه د دې نور معلومات